بيكوا وخدا خدا دا دا خپل خپل خلق دا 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 د ملازمات د ملازم دوی کا قضاوت وکي اچ چا قضاوت کو ادر والله کما را ولي قسم په خدای سزان وجنم قسم په خدای سزا دا خدا دا زینب کو قضاوت وکي سب په قضاوت وکي زړه نه خبر وکي زینب بلی دا خپل پیر دی ته په سند کنځات مکه منګه کپل کو یار تاسو مړه مردار خلک یاست بیا دا هو وخت اے دوستانو کنزلی و دمکا وی پلیز رازی رازی یار رمضان نه داس سپی خلق دی مړ مو مو ته مکا وی کنزلی مکو دوستان دانش لب لب ګور ولی مونږه کدا سر ټوکی کو ساتیر اور را لبی لبی برو خو تا ویل خلق منی قضاوت و ک یار نو ته قضاوت نو اس ما ته مل ګری است سیدا ما ته مل ګری است سره کا برو یار خو دی رازی مړ یار مکا وی خو هغه ته ما کوم منکر ته درځي او من پی کمنټ کی غول خوري ها مالک دې ما کوم ملګری درځي تا ته من پکې من کې دې ما دې تا په غف کې تا خلکو له قضاوت ورکو ګوره ما چاته نه دی ویل چې ستا ملګری ما تلاشي ما ګوره ولې لابي لابي دوستانو اے لابي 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 ما په شام مې بیا ما بیا موږ ورورې خدای پاک دې بچای مو کام ته ورسو کو سو له خلک کې غف غف اے زینب سلام علیکم لابي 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 ودا کوم زینې دا خبر قسم ته زما زری بیا کې تور شو ما کوم ګرو زه دې ولید ما ورور دې چې څه سره دې سره ما پوښ ولې دا ما پوښ چې ما زه پوښ دې چې نو ډیر وخت مر سره انډیوالي کوم انډیوالي سره ما پوښ کې خبر بربادي باید مينو کو محبت ورکو یو بل ولې ما پښا ګور ولې ما پښا مې دې په پاین پاکستان کې نه دا کوم خبر دا وګورې سو پاکستان کې چې دا نه ضرور مينې دې خبر نه تیر شل اعظم مينو وکړه دا خبر مين هو اے اے تو غو افغانستان بیرغ هم لګولې کنا د افغانستان سره ډیره مینا لري ولې د افغانستان نه ده ایران ده حراتی ده پوشې ډیر ښه ده اے تا اوس اوس واده کړې نه زه بابا نه کېده خو صحیح شو سعید ایز خبر ځان سره کېنوا مون سره دې کېنولا را کرا زه راځه کټه کې کټه کې راش زینب ما سره کېنه راځه ګوري زه در باندې پام کوم خو تاسو خدای وهلې غلې شکوا اوه شا او زینب بله وري سره ولته وکه وري ټول دبل شر څنګه انساني ته خو ته اوس که خبر کې زینب راځه ما سره اوس وعده کو اوس خبر کې زګ دی ولی سره وعده وکه خدای دې ما خدای دې ما وو دې وای ته څنګه انساني اوس په دې ما ته ویل چې ما سره وعده وکړ اوس وای چې ولی سره وعده وکړ ما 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 کاتو اته کو خلاص اي رب دې لګي وکړه لابي لابي دوستان اوس اوس ولی سره نه ما زه یو سره کې وعده نکوم ته دلته تاسو بيغام کې کنه اي تا خبر ته مګه کې د ولی ته جنای نه چې واده نه کې زنه زه نه غواړم کې یو نفر کې یعنی وعده وکم یا یو نفر زه بوی فرند کې وختم تسي زنه کوم نو اوس بای فرند مای فرند نه وعده کو نه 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 دا وعده هم زنه کوم نو ته چې شته څنګه نه دا په باغه ولی برو دا په ګا ستاده نه ونه دی ونه خدای خدای خرنه غټي درکړي وای توبا زمونږ کې د خراوه قسم دي نه خسته سترګي وي ولا غټ غټ سترګي نو ښکارا اے زینب زینب انی دا اولی سمر تعریف دتا کی خو مانه نه ترنو وکا بوله چه کا تعریف وکات خو یک تشکرې خو کو ا ثانک یو ولی زمونږ نه کوم ثانک یو سو مچ نا سالور کټی زو زړه چاوډي راوډي خبرې نه ځان جوړای جوړای واه بابو زینب دا دو ته سو کله نه چې دا دونه وخت مجره د ګرځي ځان ته به دینه ښکاری زه اوس زما عمر اوس 20 ده دا بیا شل کله زه دا ته خو ځکه نه پام نه دیو لا بنشي
که میده خب لای من بند میشه غټ روانې خپله دې واخیستو زه در باندې پوهېږم سکرین شاټ دې واخیستو بیا وروسته ګورې لاسونه مې دادي او سکرین شاټ هغه جنۍ واستو شل کلنه دونه قل لري شل کلنه ته بس خوشحال اوسه مننه کوم تانکی یو سو مچ شل شل میشه میز نه نه رختیا زده من رختیا که خبری ها کنم رختیا زما عمر واقعا که اسکرین شارت کی میگره شم خوشه چی پیرن نیمونی چی راقه در اسکرین شارت لپاره که زمخنا اسکرین شارت مال اخلی زینب اینجا یک کامنت میاد از خاطر رو در اسکرین شارت میگیرم آقا بیا بلاکی روز تخا بلاکی که خواه خواه لره ای الله تعالی پینز نیم سو کال عمر در که دانش خوده پا گیدی جنی سر خوده خواه خواه لره برو ای خوده که خواه لره بکنه خوش لره قرآن که جسده لکانو پلیس کی جنکو پلیس کی ونی سم جنی جلائی شین